احترام او مینه می قبول کړی قدرمن ملګرو، د یو داسې خزی واقعیت چې وای لور می د واده په لومړی شپه د سخت ظلم ښکار شو او خاون پر انتهایی ظلم وکړو چې د مرګ تر حدې ورسوله. د ظلم داستان داسې دی چې یو کونډه خزه واقعیا بیانوي چې د خدای په جهان کې می یو لور و، ډیره خسته و او په ناز او نخرو می رالویه کړی و چې تر پیغلتوب ورسیده او د واده شو نو جرګې ورپسې راتلل شروع شول. اخر زمونږ د کورنۍ په مشوره باندې مو یو داسې چاته ورکړه چې هغه مونږ په شریکه خوښ کړي وو چې دغه خلک زمونږ خپلوان نه وو، خو د دې رشتې نه پس خپلوان وګڼل شول. وخت تیرېدو او د واده ورځې هم رانږدې شوې او نیټه کېښودل شوه. زه ډېره خفه وم ځکه چې زما یوه لور او زما د زړه ټوټه زما نه جدا کېدو والا وه. خیر دغه غم ما تیر کړو او د هغه واده وشو، خو زه خبره نه وم چې د لور واده به مې نور غمونه هم زیاتوي. ډولۍ یوړل شوه. په سبا سحر ما ته ټلیفون وشو چې لور باندې مې څه چل شوی او هسپتال کې ده، ته باید ځان راورسوې. زه ډېره وارخطا په رکشه کې کېناستم، ځان مې تر هسپتاله ورسو، خپل خپلوان مې هم خبر کړل. خو زه چې کله هلته ورسېدم ډاکټران ویل چې لور دې د مرګ په حال کې هسپتال ته رارسول شوې ده، که ګینټه نیمه نوره ایساره شوې وه نو ممکن چې مړه شوې وه. ما د خبرې حقیقت معلوم کو. خبر دومره وه چې زما په لور باندې د واده په شپه دا الزام لګول شوی و چې دا باکره نه ده، یعنی وینه ترې نه وتلې. نو په دې وجه باندې پرې دومره ظلم شوی و او هغه د یو ناپاکې جینۍ په نوم باندې یاده شوې وه او بیا وخل ټکول شوې وه. نږدې وه چې وجلې وه، خو رښتیا هم چې الله پاک یو څوک بچ کوي نو انسان یې نشي وجلې، ځکه چې دوی په داسې حالت کې هسپتال ته رسولې وه چې فکر یې کولو ممکن مړه شي. په دومره اډوانس دور کې هم چې څوک په دې نه پوهیږي چې دا پرده د پیازو د پردې نه هم نازکوي، او دا خو یو ټوپ اوږدې بیماری، لوی سفر او یا د ډېر عمر پیغلتوب تیرولو سره هم په خپله له منځه ځي، یعنی شلیدلی شي. نو دې خبرو ته ډېر خیال کول پکار دي او د دې وجې نه خپل ژوند بربادول نه دي پکار، ځکه چې دا یوه عامه خبره ده. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. د پښتو پوسټ دا معلوماتي ویډیو او واقعیه تر همدې ځایه وه. زموږ چینل پښتو پوسټ در سره هم سبسکرایب کړئ. ډېره ډېره مننه.